دویم حق د بچی په مور او پلار باندې څه دی؟ نو دویم حق د بچی په مور او پلار باندې دا دی چې کله دی فیدا شي نو په ښي غوږ کې به ورته اذان وکړي او په چپ غوږ کې به ورته څه وکړي؟ اقامت وکړي. لکه حدیث مبارک کې راځي، اذن فی اذن الحسن بن علی حین ولدته، چې کله حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیدا شو نبی علیہ الصلوۃ والسلام هغه ته په ښي غوږ کې اذان وکړ. او بل یو روایت کې راځي چې په ګس غوږ کې ورته نبی علیہ الصلوۃ والسلام اقامت وکړ. دې کې خو ډېرې فائدې دي چې دا ورته ولیکيږي. یو خو دا دی چې ماشوم څنګه پیدا شو نو ته ورته ووایې الله اکبر الله اکبر. بچې دنیا ته خو رالی، خدا خبره د اوس نه په ذهن کې کېده چې لوی دی، نو ګوره یو زما رب لوی دی، الله اکبر الله اکبر. لومبی ورته دا خبر وکړي کنه، بچې دنیا ته خو رالی خو چېرته ګوره سرکشي ونه کې، د ټولو نه لوی رب زموږ موجود دی، ډېر لوی ذات دی. دا خبره په ذهن کې کېده، سر ټیټي به د یو الله نه ماسوا بل چاته ګوره بچې نه کوي، الله اکبر الله اکبر. نو یو خدا دی چې دته د الله تبارک و تعالی لوی بیان شي په غوږ کې، او دې بل غوږ کې ورته ګز غوږ کې ورته اقامت وکړی شي، نو د دې بچي څو حقونه دي؟ دوه حقونه. چې راغې دنیا ته اذان به ورته کوي، چې د دنیا نه ځي نو مونځ به پرې کوي. بس اذان وشو اقامت وشو، بچی دنیا ته رالی دومره ټایم دی چې د اذان او د جمع په مابین کې څومره وي. اذان شوی دی اقامت شوی دی، صرف سپونه در باندې پاتې دی او مونځ دی پاتې دی. دغه ټایم دی ستا په دنیا کې، وخت به نه ضایع کوي، ټایم در سره ډیر لږ دی په دنیا کې، صرف مونځ در باندې پاتې دی، نو دنیا کې به سرکشي نه کوي. دغه لږ غونته کې ټایم دی. حدیث مبارک کې راځي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي، وایي کوم انسان ته چې الله تبارک وتعالی شپېته کاله عمر ورکړ، څومره؟ شپېته کاله عمر، ډېر لږ نه دی. کوم انسان ته چې الله تبارک وتعالی شپېته کاله عمر ورکړ کنه، په ورځ د آخرت پته الله تبارک وتعالی فرمایي، اے بنده ستا خو ګوره یو بانه نه منم، ستا یو عذر نه منم، تا ته ما شپېته کاله عمر درکړی، تا زه په هغې کې نه یم رضا کړی، نن به ته ماته څه بانه کوې، نن به ته ماته څه بانه کوې. نو اذان به بچی باندې به کوي په ښي غوږ کې، او په ګس غوږ کې به څه کوي؟ اقامت کوي. دا دویم حق دی د بچی باندې چې د الله لوی ورته بیان کړي، او دک خبره ته وکړی شي چې بچه ګوره اذان او اقامت تر باندې شوی دی، نافرمانی مه کوه، مونځ در باندې پاتې دی، الله له بروانی. نو د مسلمان دو حقونه دي چې پیدا شي نو په غوږ کې ورته اذان، او چې مړ شي نو په هغه باندې بیا دا حق دی چې جنازه به پې کوي. څه به پې کوي؟ جنازه به پې کوي. چې راتوم بربند راغې دنیا ته، او چې ځیم بربند به ځي، صرف د خلکو د نظرونه چې د چا سترګې پې نه پرېوځي، د یو لټې کپړه تېنه سپینه تاو کړو، دا کپړ خو د دې وجې نه تاو کړو چې د چا نظر پې نه پرېوځي، نور دک دننه بربند پکې پروت دی. ذوالقرنین نه دی دا، یو بادشاه په مخ د ځمکه مسلمان نیکمل بادشاه تیر شوی ذوالقرنین، په ټوله دنیا یې بادشاهي کړي، په ټوله دنیا څلورو تنو په ټوله دنیا بادشاهي کړي، پای کې یو ذوالقرنین دی، د ده په ټوله دنیا بادشاهي وه. نو چې کله دې بیمار وفات کېده نو ده یو وصیت وکړو، وصیت یې دا وکړو چې کله زه مړ شم کنه، او زما جنازه اوچته کوي، او زما جنازه وړی، نو ډېر خلک پر راغلی، په ټوله دنیا به بادشاهي کړي خو ډېر خلک به جنازې له راغلی کنه، نو داسې به وکړي چې زما دا لاسونه به د دې کټ نه یو طرف ته او بل طرف ته داسې ښکاره پرېږدی. عام طور پر مړی موږ په کفن کې وغواړو لاسونه ولې پټ کړو کنه، وي زما لاسونه به په کفن کې نه پټوئ، خی لاس مې به هم یو طرف ته وباسئ، داسې یو ګس تاج به داسې وباسئ چې دا تاسو زه په دې کټ کې اغستې یم، زما دا لاسونه داسې ښکته پورته کېږي، او دا ټوله دنیا ورته ګوري چې ذوالقرنین چې په دنیا بادشاهي کوله نن د دنیا نه تش لاس روان دی. زما دا لاسونه به ورته وکړئ ګوره ما له ځان سره ساغستې نه دي، چې دا ټول خلک وګوري چې ذوالقرنین نن د دنیا نه تش لاسونه روان دی. دنیا کې داسې ژوند کوه ښه
سوړې تینې شي ستینې شي وړې نو دویم حق د بچی دادې چې د ته پخې غوږ کې اذان وکړې شي او په غس غوږ کې ورته سو وکړې شي اقامت وکړې شي.